مولا ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، ستاسو د پوښتنو نه مې یوه پوښتنه راخیستې ده. یو ملګري پوښتنه کړې ده چې زه په چکر غواړم لندن ته لاړ شم. ما سره تدخې د ویاژ یا ټرول ډاکومنټ چې کوم د هغه سره شته دی، نو زه غواړم چې په دې باندې د لندن ویزې دپاره اپلای وکړم او لندن ته لاړ شم یو هفتې دپاره. دې دپاره کوم شرایط دي؟ نو ملګرو، ما غوښتل چې زه تاسو له په دغه باندې یو تفصیلي جواب درکړم، تاسو لږ معلومات درکړم. که هر څوک غواړي چې هغه لندن ته چکري لاړ شي یا د یو کې ویزه دپاره اپلای وکړي، که هغه سره څلور کلن اسناد وي او که لس کلن اسناد وي، څه فرق نه کوي، دواړه کولی شي چې اپلای وکړي ویزه دپاره او دوی ویزه ورکوي. ولې؟ که چېرې تاسو په شرایط باندې برابر یې، نو بیا تاسو ته ویزه درکوي. د یو کې ویزه چې کوم دی، دلته دوی انټرویو هم تاسو نه اخلي او دوی څه شرایط لري، څه اسناد باید تاسو آماده کړئ چې هغه تاسو ری چې هر کله ویزې ته ورځئ، انټرویو لپاره ورځئ، هغه اسناد باید تاسو ری تاسو آماده یې او دوی د پوښتنو باید تاسو جواب ورکړي. هغه جواب چې کوم دی قانع کوونکی وي، باید هغه ستاسو د جوابونو نه مطمئن شي، نو تاسو ته بالکل سفارت چې کوم دی په پاریس کې، هغه تاسو ویزه درکوي. کوم اسناد پکار دي؟ د ټول اول خو باید تاسو تدخې ویاژي، تدخې ویاژ نه علاوه تاسو باید دلته کونتخه ولرې کار کوئ، تاسو باید عایدات معلومی، تاسو باید دلته کونتخه ولرې کار وکړئ، کار کوئ. باید هر کله چې تاسو سفارت ته ځئ، باید تاسو سره کونتخه وي، ستاسو کونتخه چې کوم دی هغه اکټیو وي، بحال وي او تاسو کار کوئ، نو کونتخه باید تاسو ولرې. دې نه علاوه تاسو باید یو بانکي حسابي ولرئ، بانک سټېټمنټ ولرئ. طبي خبره که تاسو کونتخه لرئ او تاسو کار کوئ، نو ستاسو چې کومه تنخواه ده بس تاسو اکاونټ ته راځي. تاسو سره باید په دغه اکاونټ کې، اوس اکاونټ کې باید څومره پیسې، څومره مقدار وي ملګرو؟ دغه مقدار چې کوم دی باید دومره کم سه کمی چې ستاسو هلته څومره وخت لپاره ځئ یا ستاسو مصارف باید دا پوره کړي. مثلا یو کس هغه یو هفته لپاره، یو وخت هلته هغه په انګلستان کې څومره مصارف راځي، د تګ راتګ، د ټیکټ، هلته مصارف باید دومره روپۍ تاسو صحیح چې هغه ستاسو د لسو ورځو یا د هفتې څومره ورځو لپاره چې تاسو ځئ، هغه مصارف باید تاسو پوره کړئ. هغه چې هر څومره یې تاسو اندازه لګولی شئ، خپله پوهیږئ. نو ستاسو باید بینک سټېټمنټ پکار شو، تاسو خپل بانک ته راولئ، تاسو خپل بانک ته ورشئ، بینک سټېټمنټ راواخلئ. دې نه علاوه ستاسو باید یو ادرس، تاسو خپل ادرس وي نو بهتره خبره ده، یعنی خپل کور مې، خپل ادرس مې، نو ډېره ښه خبره ده. نو ادرس باید ستاسو معلوم وي، دغه اسناد باید ستاسو طرف نه آماده وي. اوس که چېرې تاسو هلته ځئ، چا ته ورځئ، چا دعوت کړي یاست، داغه طرف نه باید تاسو سره داغه دعوتنامه ای تاسو سره باید، او دا کوم کس چې تاسو غوښتي داغه د پاسپورت، آی ډی، هر څه چې دی هغه تاسو سره یو کاپی هم تاسو سره موجود دی، ډیره بهتره خبره ده. دې نه علاوه هغه چې کچېره هغه تاسو لته اوسېدو لپاره ځای درکړي، داغه لپاره باید یو ثبوت تاسو سره ولېږي. مثال هلته چې کوم کس تاسو دعوت کوي، داغه د کور اسناد، که هغه کور هغه په کرینی ولی یا خپل کوري یا هغه سره چې کور کې اوسېدو لپاره دغه یو هفته یا لس ورځې چې ته ورځې هلته اوسېږي، هغه سره دومره ځای باید موجود وي چې تاسو هلته اوسېږي، نو هغې کوم ثبوت باید هغه تاسو سره ولېږي. د هغه طرف نه دعوتنامه، د هغه کس پاسپورټ فوټوکاپي او هغه د کور چې هغه کوم اسناد لري هلته چې خپل ځای لري، تاسو هغه ځای کې پاتې کېږئ، دا هغه ثبوت باید، هغه اسناد باید تاسو سره ولېږي. اوس که هغه کس تاسو ورځئ او هغه تاسو د هوټل نیسي، نو هوټل هغه ثبوت چې کوم ریزرویشن تاسو ته کړی، هغه ثبوت باید تاسو سره صحیح دی. دغه درې اسناد د هغه لدن نه د هغه کس طرفه باید تاسو سره ولېږي، دغه تاسو سره یې. او ستاسو د طرف نه لکه څنګه چې مخکې ما وویلې، تاسو سره باید تدخې ویاژي، ستاسو کارتز جوړ تاسو سره یې، ستاسو کونتخه تاسو سره یې، ستاسو ادرس چې کوم دی هغه تاسو سره یې، نو دغه څلور اسناد ستاسو طرف نه باید تاسو سره موجود وي. وبخښئ، پنځه اسناد بانکي حسابي، بینک سټېټمنټ هم تاسو سره یې. نور تاسو ورځئ سفارت ته، دغه ټول اسناد چې کله مکمل شو، تاسو سفارت کې د پاریس کې اپارټمنټ نیسئ، بیا تاسو هلته ورځئ او هغه د تاسو نه انټرویو اخلي. څه پوښتنه تاسو نه کوي، هغه کاغه پوښتنه تاسو قانع کوونکی جواب ورکو، نو زه مطمئن یم تاسو له ویزه درکوي. نو دغه یو کې یا د انګلستان ویزه لپاره چې کوم شرایط او کوم اسناد پکار دي یا کوم طریقه کار دي، نو هغه دغه شی نه، دغه اسناد پکار دي، دغه تاسو هر کله چې ورځي د ټول اسناد سره ورشي، زه مطمئن یم تاسو به ان شاء الله ویزه درکوي او تاسو به سفر کولی شئ لندن ته. تاسو مختلفو وجوهات، مختلفو مقصدونو لپاره سفر کولی شئ، تاسو خپل فامیل لیدلو لپاره، التا کم یو داسې غونډه منډې، کم پروګرام یې لري، د پاره چکر، د پاره د چاریدو، د پاره
هر څه لپاره چې کوم مقصد لپاره تاسو یې هغه مقصد باید تاسو ثبوتي هغه در دعوه کس دغه ولیږي چې اخواته تاسو لمن ته ورځئ. نو دغه شرایط دي، دغه سره تاسو باید ولرئ ځان سره او انټرویو ته ورشئ، وخت ورسره رندې ورسره واخلئ، هغې نه بعد تاسو انټرویو اخلي. هر کله چې هغوی مطمئن شو، ویزا افیسر ستاسو د جوابونه مطمئن شو، نو تاسو له حتمي ویزا درکوي. نو مننه ملګرو دغه استاسو جواب. که هر ملګری پوښتنه لري نو تاسو خپله پوښتنه زما په یوټیوب چینل باندې په کمنټ سیکشن کې په کمنټس برخه کې تاسو پرېښودلی شئ، او په خپل وخت به انشاءالله زه ستاسو پوښتنو ته خامخا جواب درکوم. نو مننه ملګرو، تر بلې ویډیو پورې په الله سپارم.